ونیس سولوشن درو دروونکو السلام علیکم د خبراتو په خبرونه کې مو یو ځل بیا هرکلی کوم هيله دا چې تر پیرا سره پات شي لکه څنګه چې پاکستان, افغانستان افغانستان دا پاکستان دا پا افغانستان افغانستان او افغانستان دغه قراردادونه تر خپل منځ لري چې د افغانستان د سوداګرو ستونزې حل کړي خدای ستونزې د ورځې په تیري دو سره له هم زیاتیږي چې په لړ کې د پاکستان د کراچي په بندر کې د افغانستان هغه مالونه چې افغانستان ته واردېږي صدريږي او افغانستان ته واردېږي د 15 ورځو را پدی خو 2500 ټیلرونه حل ته ولاړ دي چې 300 د غذایی موادو چه. له ورنودی چې نن نه خبرونه کوي یاد موضوع تر به اسناندیونی سو پنه نه خبرونه کوي راسره ملمدای د غذایی موادو د سوداګر خغلای حاجی احمد شاه چې خرغلاس پرتو وایو شکر مننه اور ډیرمننه څنګه ومنداو وختولو او خود مودن اي صاحب په لومړي سر کې تاسو راټووي چې د پاکستان موقت مکلفیتونه د افغان سوداګرو او د افغانستان د سوداګرۍ په اړه باندې څه شي ډیرمننه د دی. پاکستان مکلفیتو رو رور دغه مصاله په ټوله دنیا کې د ترانزټ په مساله کې څوک چا د پرم مشکل نه جوړي دا یو نه چې چون افغانستان په وشه کې پروت له افغانستان غوندي ډېر مملکتونه نور هم په وشه کې پروت دي هو د چې پاکستان مونږ سره دغه سي عمل کوي نه پويګو په دغه باندې او یعنی منزور مې دا, دا دی لکه څنګه چې پتیرو کې له پاکستان سره قراردادونه شي چې د افغان سوداګرو ستونزې ورته حل کړي د دوی دغه اساسي مکلفیتونه د افغان افغان سوداګرو د ستونزو په اړه شي دي کوم مکلفیتونه دي چې دوی باید هغه پوهیږی تر څو د افغان سوداګرو ستونزې حل شي د ټولو د پاکستان مکلفیت د د افغانستان هر مواد تجارت ټول په پا پاکستان باندې دا او دغه په قرارداد کې راغله ده چې د دا افغانستان ټول مال بده پاکستان په لار راځي او بغیر د کوم مشکل نه بغیر د کوم مطلب په کم قرارداد چې دوه موافقه کړي ده په هغه چې 5 سال به کال مخکې کم قرارداد پاکستان افغانستان کړو تر نن راځې پوری هغه قرارداد چليدل هیڅ مشکل پکینو او چون چې وز دوم یو نوې قرارداد جوړولو په دغه نوې قرارداد کې دوهم را ډېر مشکلات افغان تجارتان ته جوړو چې افغاني تو, تو افغاني تاجران ج... د ډېر ډېر زیات مشکلاتو سره مخامخ شو د ډېر زیات توانو سره مخامخ شو حتی مالونه په بندر د کراچۍ باندې په شپتی ته وبیا را شو ولې پاکستان د افغان سوداګرو مالونه بند کړی دي دغه خو دوه چون یو نوې قرارداد کړي دا او په دغه نوې قرارداد کې افغاني تجاره نه دغه سي سر راتين کړي دي چې نه هیڅ امکان د تجارت دوه ونه لوي يعني واغوري چیزان د پارل ټمارکیټ جوړ کی پاکستان د دغه د پار دغه کار کوي چې د خپل موادو د پارل ټمارکیټ جوړ شي یعنی اساس منزور د اپټان نوې تړون چې د افغانستان او پاکستان تر منځ شوي امدا ده یو کبله بله دغه سي سلفي صدم دغه د ددي د پار چې افغاني تجارت دی د کراچي د بندر نه چې د بل مملکت نه مال لاوري حالته مشکل ورته جوړ کړي دي او چې د پاکستان راوري هیڅ مشکل نشته یعنی دغه نوې تړون چې شوي دغه تړون اساسي ټکي تاسو شيخي دغه اساسي ټوک دغه اپتا تړون چې دوه کړي ده په دغه اپتا تړون کې ډیر زیات داغه سي تخنیکی مشکلات پکېشته دي لکه چې دوه کوم شرط او شرایط په افغاني تجاران باندې خې دي چې ته به مطلب موټر به ته دا باندې کیر نه اخلي د یو ان اس اري کمپنۍ د پاره چې چون کول پاکستان دا لپاره د غتلور کمپني دي چې د ټول افغانستان مال لا وړل شي وا هغه چې کوي هغه چې په مارکیټ کې ک په دواله کومټری د نه په څلور لا ک باندې یعنی افغان تجاران د دغه تړون پر اساس نشي کولای چې په نور موټرو کې د غتلور کمپني نشي کولای دغه تړون په اساس باندې د افغان تجاران نشي کولای چې بل موټر باندې مال لا وړي بیا په بل ترانسپورت باندې صرف هم د غتلور کمپني دي چې باندې کیر پنامه باندې چې د پاپټا کې دا کليمره راغلي ده چې افغان تجار باید د خپل مار په باندې دګریار باندې وی سي د خلل ته یو اساسي مساله دا د ستونزې باندې د دوی په هغو مالونو چې افغانستان ته د هغوی لخوا صادريږي د بندکړې دي آیا دا د امده تړوند یو برخه داو ک څنګه ناصر دا خو د پاکستاني مالونو نه دي دا ټول چې راځي د خارجو هندستان ناراضي چین ناراضي برازیل ناراضي امریکان ناراضي د ټول خارجي مملکونو چون د ازمون لارې په دغه لار باندې موږ راوړو دغه مشکلات دو دو لپاره جوړګړي پاکستانی مواد د لپاره هیڅ مشکل نشته دا او یعنی اساسی اساسی 13 افغان سوداګر دغه څلور کمپنۍ کې د دوی نرخونه پورته دي چې په دغه ټیلرونو یا یو ښهلی موټرو کې افغانستان ته لا غلارنه مال را صادیر کیه افغانستان ته راوړید کی د دوی قیمت پورته دي په نور موټرو کې وروډینو 13 جوړه د چلته موټر ولرډی کومبل دی دغه آپتا کې څه کم ماهدار اغله ده د یوازې د بانډیټ کیریر د اده ترانسپورت مشکل نشته ده د دې سره څلور ډېری پی... مشکلې نور دي چې دغه معاملې بالکل لا قاعده کړې دا ک یو آ... مشکل خوسړی به حل کی ام. چون ډېری مشکلې دي نو دا چا زور پی نه رسیږي مالونه د تجارانو خراب شو تاریخ تیره شو دغه درې اساسي ټکي دغه درې اساسي ټکي لکه په آپټا کې راغلي دي چې په اول قدم کې به ټموټر د بانډیټ کې رنقلي بانډیټ کې نه به په هر څه قیمت باندې چی تبې د دین اخلي په دویم قدم کې ویلی چې تبې د بیمه کې و بیمه لکه 500 گنا زیات بیمه د پاکستان د پاکستان بیمه شرکتونه غوړي موږنه مثال په تور باندې یو کنټ이너 بال چې مونږ کله د برازیل نه یا د امریکا نه راوړو په هغه باندې 22 ډالر تر کراچی پوری بیمه کیږي و پاکستاني بیمه شرکتونه 2600 ډالر غوړي بل اخره دوه پشپک 100 ډالر او تر چې پاس ده دینه چې په هر کنټ이너 باندې 1000 ډالر مصرف راغی والته و درې دلته پاس د هغه نه د 100 ډالر راغی په دریم قدم کې پاپاټا کې دارا غلیده دا چې ته به راته نقد پیسې موږ دی oh. لکه زما د مال یو کنټ이너 مال په پا پا پاکستان کې کی مسول کیږي مثال په تور باندې 10000 ډالر د oh. دبه ته 10000 ډالر راکدي ما سره بتزوین کوي او بیا دغېنه به تدا مال خپل انتقالې پاکستان ته افغانستان ته به انتقالې چې کله افغانستان ته ستاسو مال ورسېدلو به دغه پروسیجر تقریبا د یو میاشت نه تر څلو خروجه پوری ابې په تالوي خرديبات په تاسو ته دا پیسې برتالاست راځي چې دغه اندازا تخميني موموله کوله صرف د غذایی موادو چې دا پروسیجر شینو 10 میلیون ډالر به د پاکستان حکومت سره به او بیمه کمپنۍ سره به دا به ستان نغدي پیسې چې دا مالونه ستاسو همیشه راځي مودلس ملنه ډالر دی د اپټا ترونکو حکومت د پاکستان افغانستان دوه حکومتونو دو ترمن چې دا تړون شوي د افغان سوداګرو په دې کې هغه وخت کې دوی نه ودا پختنه شوی او چې دا تړون تاسو غوړ یو کړه کداغه افغان سوداګر په دې تړون کې ناسوي سو جلسې نیول شوې سو میټینګونه نیول شوې چې شو چون داس قرارداد د چا د شخصي د کور قرارداد نه دا, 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 دا قرار د ملت قرارداد او د مملکت قرارداد او د غو بيد ټول کې نه ولوي چې وروره دغه قرارداد کېږي د مملکت لکه څنګه چې لوی جرګه دایر شوه د دا مملکت قرارداد او ټول سره کې نهسته په سلام مشوره باندې په هر څه په سلام مشوره باندې سلا دا په یوه منفيقه باندې ورزیدل خدي مسله کې تجارې کې نو کټجارو د مشکل نه پیدا کېدل تصو پورې د چدغه تړون مخکې لدې چې د تړون کیږي د غسونځه خلک یو کنا مونږه چې کله خبر شو په تلویزیون کې وزیر صاحب تجارت اعلان وکړو چې ما ډېر غردستاور راوړو مونږه هم ډېر ځات خوشاله شو لو چې ډېر غټ تصور ده افغاني موټر به وېزی ته په بندر د کراچۍ ته وزي او پاکستانی موټر تر وسا پورې پدېش په ګومېشتو کې یو افغاني موټر هم د پیښور نه نه دی اوخته افغاني موټر په شپېته زره باندې راځي د پیښور نه تر قابله پوري او د پاکستانی موټر چې د کراچۍ نه په چلور لګراځي نو پینځګونا پینځو کلهه هغه ذات پیسې جوړي افغاني موټرو خپل تیل پیسې مو سنځي جوړوله ټول بیکاره پاتې شول مخه بهما لاغه په پیخور کې پیخور کې بلته افغاني موټر توا چېول شو دو به قابل تر اوڑلو کراچي نه به پیخوره پوری په پا پا پاکستاني موټر راوڑلو او په پیخور نه به کابل پورې افغاني موټر راوڑو وځ دماغ کراچي نه چې باريګي پا پاکستاني موټر مستقیم زی تاجکستان ته زی هیڅ مشکل نشته هغه افغان سوداګرو دغه معلومه چې د پاکستان په لار رازی ده د پاکستان خپل تولید دی کړنور او هوادونو دغه اپتا چې دغه ترانزټ د پاره شوي د ترانزټ معنی دا چې په پاکستان خوره باندې داراتیږي د پاکستان دا چې دا ټول خارجي ما مال نه دی پاکستانی مال لپاره هیڅ مشکل نشته پا پا که نن نو غواړي پاکستان تا ډیر تجاران زموږ داسې شو چې په الټر چن وسه ونه رسیدل چې خپل مال لاوري هغه مال په پاکستان کې ګمرک کړي او پد ګمرک نه به بیرته راوړل افغانستان ته به ګمرک کړي دا ځکه چې آل د پاکستان کې ګمرکو کې ډېرې مشکلات اته نه جوړيږي په سې دي وربه کې ورته او مسئول بدو کې به به راضي او افغانستان کې بدوینځي ډېر تجاران نو دغه څه کار نه کړو د مجبورۍ زکه چې دا مصرف د هپتا مصرف په 2000 راتل عم اصل په 2000 روپۍ راتلو نو توجار پاسې ډول ته په پا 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 پاکستان کې د پا پاکستانی بونو پا می خپل مال کو هغه مالیته مسول کو به راغې دوی دلیل تماسل کو خو توجار خطول په م... په مال باندې ماځه باقی دا خو غریب ملت د جبنه بیرته د پیسې وځي که چا دې کو بوره د کسبوند کو وغوخه دا کاګې دې کو ټول بوې زې مواد ډېر خو دا چې دغه تړون یا هم په خوایم ځا شوی او سو میاشت مخ کې دا هم دا شوی او هم درنګ دغه څون ځهم له په خواره پیدا شوه دا دین مخ کې لکه څنګه چې په دې د شوې نه سونه نه دینه مخکې هم څو څو ځله پاکستان د افغانستان باندې د مغیلار نه خپل موټرې بند کړی ول تاسو افغان دولت په دې اړه کوم هندیز بشنیات شي کړو کنه څو بار وزیر صاحب تجارت تلاړو پارلمان تلاړو مشانه جرګې تلاړو خاتونه مروليګه ارايز شلوچو رزمون مالونه خراب شو تاجرانو ډیر مالونه خراب شو په بندر کې پرې خوسل کراغ عدالت تاریخ ته شو چې د غیزي موادې د درېمشټی تاريخي اکسپایر یاغې چکل درېمشټی په بندر کې ودرېدل ته چیرې شي علي په موټر کې میوړلو په دښتو کې مو او کاندي ورته جوړې کړل او برتم باغې کې واچولې چې تاریخ ته شو خو افغان دولت ته چې ورزو چې چاته کم اورګان ته ورزو وي چې قرارداد ده شوې ده او کوڅو نشته چې د پښتنو کې چې دا قرارداد چا کړې ولي کړې ده تراشت چې دا تجارت نه پختنو کې چوره څه مشکل دی چا چې زه کړه غینه ته پختنو کې چوره تا ولې دا کار کړې ده تا کار خدامنه لو خبر نه ده ته دی یو د یو قلم جنس ما نه درې رقمه تضمین اخلي هاغه مال کته په 2000 ډالره باندې اخلي په کراچي کې د کراچي نه تر کابل پورې 2000 ډالره وز دا نور مصرف راغی و تاثیرات ټول په بازار باندې راغی د ځینې په دغه ورسته یو کې د 2015 ټیلرونو چې په پاکستان لخوا بنسوي افغانستان ته د پاکستان مخپدې کې د بندیز کې د پاکستان مخه شری د پاکستان مخپدې کې ویش یغسطس مشان و را سره امزا کړي قرارداد را سره کړي په دغه باندې موافقه دي سره کته <applause> سوی کوله شي وکي کنه شي کوله ور شي خپل مسانه تو وي شي را شي د زموږ د دولت سره خبرو کی دا خود نه د پاکستاني کم رئيس کوله شي دا غير د دینه چ وزیر سه به تجارت وزیر سه رئيس سه به جمهور سره د رئيس سه به جمهور دا خبرو کی د مشکلال کی او <applause> د تجارت خبره ته رئيس جمهور پورې نه رسیږي په طدار څونځه کې افغان حکومت ولې په لکه څنګه چې په خوا هم چې په خپل پادشاه وځ بیا هم همداسه چې په خو نو په یو غو فکر کوي چې دغه چې د تجارت او سیاسات تاړه ولې ده خو زه چې فکر کوم دا د سیاست نه د چبل سوال چاته پیدا نشي ځکه چې یو اشتباها او چانه اشتبا وشي او, چا او په خپلش ته اشتبااب اعترافو کی هغه څ مشکل نشته قراردار به ور سره کړی چا خو په زور پینې نه دی کوي یعنی څه شکل لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړ افغان حکومت فکر کوي چې د اقتصادي مسله بلکې اقتصادي مسله دا, دا؟, دا ما چون اقتصادي خودا ودا و دو سیاست اړه ولي غوړی چې په افغان دولت باندې د افشار راوړي خو نه زه چې فکر کوم دا نه ده چون زه په داخله کار کې ما زه د سده زانه د خبره درته نه کومه زکه چې زپ داخله کار کېم چې دغه قرارداد شوه امضا شوه چې زپ په دغه شرایط او شραιتاسو سره کار کوم نو ولی دا فکر دی اوله کینې کولو چې دغه خدمات تجارت کولې شي خدمات ترانسپورټ دا کولې شي ولی په دې شپک مېشتو کې یو یو موټر مال د افغاني موټر تروسا پورې بندرتا نه رسیدل کراچی بندرتا ار 700 فول چوپ اخلو نازي دو دو پارهو کی میټا جوړ شویدا اپټیکا پنامه پا باندې پاکستان ورته جوړه کړی د اپټیکا پنامه باندې چې تاسو کاله تاسو ته د خراردات کې څه مشکلو تاسو مهرباني وکي دغه اپټیکا دغه دغه پنځکاسه لاس کاسري تاسو کینو په خپلو کې سره مشوره وکي د بهبوط د کار لپاره قوم تاسو فن از موږ دولت روسا پورې اغه اپټیکا جلسه دنه حاضر شوی چکینی میټینګو کې دغه مشکلات د بینويسی یعنی د دې کې واځي د پاکستان او د افغانان ترماز دی دوارد ترماز دی دغه تړون پاساس باندې د دغه تجاران چې دی کډ د پاکستانی دی او افغان دی او دولتي چاروا کی دی دغه سرکینی چې په دې اچون مایدا نویدا او د چا اوله مایدا وشو د چا دومره فکر ورتنو چې د دومره دومره مشکلات په دې کې جوړیږي خو هغه څنګه سره د دې ماہیری یو کمیټه بل جوړ کړل ک اهیانن صبا ابو السبا مش پسپک مشتبا د کی هر کاله تو مشکل پیدا کیږي نو تاسو د پکه د افغانستان حکومت په پیشنهاد دي د چا چې تو مشکلی هغه گروپ بکیني او دغه مشکل به صرف پیشنهاد کید به فکر کوي ول افغانستان حکومت د تړون پاسه است کس څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړي کمیټه جوړه دوله کمیټه دونه نظریږي موخه دې افغانستان حکومت نو پیغام بیغوري داسې د بیغوري د پخپل ورغله مزارت تجارت سمو د مخه تقریبا د 2000 موټر په تورخم کې ولاړو اومداګه موټری چې اغې ځینې یو پیرمالي راوړلو دا چون بیرتتللو تلین شو ز خپل وزارت تجارت اورغله مهید ثوک داغې د دا دې مسالې نه هاغان او چې دا یو مشکل دی چې دا موټری ولالي ولی ولی ولال ولی پاکستان کې موټر نه پیدا کیدو پاکستان خپدم رغت ترانسپورټ نه لدی اغه جون دوم را موټر وی چې چون مخکې په افغاني موټر به ورساره وی نیمه لاره په پاکستانی موټر راوړل نیمه لاره په افغاني موټر راوړل اوس ټول کاروار کړي شو پاکستانی دغه لکه څنګه چې په سوسو زله د افغانستان د تجارت وزارت ویل دي چې په خبرونه کې د وزارت وایند هم سر ملمو هغه وایي چې سوداګر هیڅ ستونزه نه لري د غلامل چي دی آیا سوداګر خپل سوزه د افغان حکومت غوګوت نه رسی او ک نور کم ستونزه خبره نو هر سره بزانت د خلاصوولو یو لاره پریدی کنه هغه خو بدانی شي ویل شي ک دا وې نو ولي مونږه په دغه لس کالو کې چې مونږ تجارت کولو مونږ کوم مدبات اورغلیو کوم ریاست تکوم وزارت ته چورې پمونږ باندې دغه مشکل لازمه مونږ په دې تجارت کې دا مشکل دی مونږ پارلمان ته خبر ورکړی مشانه جرګې ته او تاقې تجارت ته تا وزارت تجارت دغه ټولو دندغه مورګانو د چزموږه مربوطه دي او مونږ کولای شو د سرسي خب و سپور چا په غوورونو کو او هر زلې او زلمشانو جرګی تم وزیر صاحب راو او راوي وختلو ول ان شاء الله په ان قریب کې و ټول مشکلات حل شي خب اول نشول حل نشو و نشو سيد دغه بنیاټ بنیادی دغه مشکل خراب د په دي بنیاټ باندې چې قرارداد دغه شوه تر سوچ په دغه قرارداد کې تغییرات رانه ولي دا مشکل نه حل کیږي تجارت نور د پاکستان د لارې نېکېږي مواغذایی مواد قیمتونه ډېر لاړبره په هر ټو کیلو مال باندې فکر وکړه چې او تجار بې دوند کم واج نه لس 15 لس افغاني سره پاکستان ته <applause> ډمیرچ ورکې چالتا د پاپورت باندې کانت이너 دیخه د کانت이너 کرای پدیده د زمکی کرای پدیده د برق چې په برق کې دا تقریبا 3000 زره افغاني د ورځې پاغه کانت이너 باندې دوه ورځې مره پیسې دی زده د برق پیسې ډیرخه د دې لپاره چې دغه 19 حل شي څنګه شونه د چ افغان حکومت له پاکستان سره دغه تړون او همدارنګه دغه 19 پاړه خبري وکړه کله افغانستان حکومت وغوړي چې دغه تجاران دغه تاوان نشي چون ډیر ډیر زیاته پیسې دا شفیلاندا غمالونه ولالي د 4 یا 15 شهزونه یو کانټ이너 هم د کراچۍ نن دا وته له نو وزیر صاحب تجارت دی وزارت خارجه د دغه ورکی مکتوب دی ورتور کی چې سفارت د افغانستان چې چو چون اسلام اباد کړه چې دا کار جیډیو زرتزر و, زر زر و شي غیر د دې نه اقدامات یو مېش نور ماته له جو د غمالونو ټول تاریخ تیر کیږي و آل د سفیر صاحب د افغانستان د پاکستانی چارواکو سره نږدې نه وګوري او په عاجل ترين فرصت باندې دی, دی دا غمالنه چې اوس فعلاً په کراچۍ کې پراتی دی د غوته دی اجازه ورکي او په ځمین کې دی په دیمنس کې دی د وزارت تجارت د اپټیکا کمیټه چې د دادې کیني او په کم مشکلات چې پویږي چې افغاني تجاران دغه د وسې ندي دا کار نشي کوله او داغه مشکلات دا دی بیرته پیغاورو کی د سره د پیغاورو کی او دا مشکل د حل کی نو ان شاء الله مشکل حل ده او کو په دې کې بیغوري وشوله دغه 22200 کانتینر خیر نور خو خوشکدي خپل د افغاني تجارانو خو چون چې د اصلور 100 کانتینر دغه ډیر کم تاریخ والا یا شپک میشتي چا کی ادری میشتي دغه ټول تاریخ تیر کیږي لکه څنګه چې مخ کې همو شو بل اساو شلشل کنټ이너 مالو ال تراغله تاریخ تیرو وزایاش لوټو لاړه نو دا باخیمانده 3500 کنټ이너 چي دي دا هم پم دغه تاریخ دغه بندیز لکه څنګه چې 201500 کنټ이너 دي یا د ټیلونو مال او یخچلونو چې هم پکې دي کدا پم دي شکل بندوي نو په افغانستان کې په پندرخونو ساغيز وکي او تر تر سې سونه غیز کړي نور خون خو وسه پورې هم تقریبا فکر وکړه چې دا په هر کیلو مواد باندې شل 15 لس لس افغاني دغه تجار چې پاکستان پاکستان ته دا د مرچ ورکه دا, دا, دا بیرته خپل مال باندې ماسه بکی او دا بیرته په فروج باندې راځي نو ټول نقصان چي د عوامو ده د عوام ملت نقصان ده او کو دا پاتشي مطلب رانی شي دلتنور دا غشه په خلاصې رو کېده قحط نور نشته نو تجار سرمایم لاړه په خپل کار پسې او مواد هم دلته خلاصو باقی منده مواد هم تجار نه دی را بار کړو نه یې باري زکه چې په دې شپک مېشتو کې متواتر هر شرکت یو مليون اته لا 15 لا ک ډالر دا کم از کم هر شرکت zarar وکړو د اصل سرمایې نه د لاړو د ماجديریته وژینا ځکه چې دا مال لطری خوستېم نشي هغه مال مجبور مکلف د چي دا, دا راوړي ځکه چې ک نور مال پیراغه د پاکستان او کوم با او کوم دا قانون دا چې تاسو زوړ مال چې کوم په پورت باندې د پاکستان په ده دا باولو باسي نو مال چې دراغه دا بور په سیو باسي نو هغه مال چې په هر قیمتي تباغه باندې مسول عمر کې کرایې باندې عمر کې ډیمریج باندې عمر کې ابل تراوړی گزارې وب او بعدا غینه باندې نور مال لا پېدی غیر دغه عقب بل مال درته نه راځي خو یاد مواد یا یاد مالونه افغانستان ته راپرې نه کوي نو د سوداګرو اکسل عمل په دې کې څوي سوداګر به څکړي سوداګر به دغه کار کوي چې سرمایې چوند لا سلاړلې ما ملو نه د باین لاړل د خپل مکمل لیسنونه یا کم جواز نامې شي د وزارت تجارت او روزپاري او نورو تزاورات کم زیني شي او نو مظاهره کم زیني شي چون تجار دې نه دا د غې د لپاره نور بد تجارت نه کوي او هميشه په دغه مشكلات په مملکت د لپاره پاتې شي د هر چی شي به کموت وي د ادم را فضل له خوده د ادم را وخت فريواني فراوانی او یعنی د غذایی مواد هیڅ کم نه احساس کېدلو کدا غواخوا وکه اگې وی وکه غړیو وکه چې وکه بورو نو د دادا غبرکت چې څنګه کراټي ته براور زیدو پاتمه په و مورز باندې بدل تر ورسېدو کابل ته براور زیدو او وس خو اول تجارت په یو صورت کې هم نه بارې زکه نه بارے چې څومره بیا دا غومره پیاله د مرچ راځي زکه چې د پاکستان دولت سره هم متجاهر مستقیم خبره نشي کولی هغه وي تخپل دولت لري ورسره دولت د دولت سره خبره ودی دا د تجار کارنده او نه تجار دا کول شي او نه د تجار خبره توبم نی پدی په دې راستا کې ډیر خددی لپاره چې د غسونه حل شوی افغان حکومت اساس و وړاندیز شې زومنګا وړاندیز د افغان حکومت نه چې اوول خوده هميشه دغه تجارانو چې چون افغانستان یو مملکت مصرف کووننده باندې وڅه تبادله شوی ده نو دغه همسایه ملکونو کې چې کپه ایران کې مشکل پیدا کیږي وز پاکستان کې وګوره وز مشکل ده په افغاني تجارانو باندې مال نه خرڅي دوه دوه دو مېشتي واګونونه الته په بندر کې ولاړي د غاز قاهات راغې په نوې روپې په سل روپې باندې غاز ورسېدلو دا خدانه ده چې ته وڅ تجار وني سمال لیلام کا اغه نه پختنه وکړو چې ورته ولې څه مشکل لري ولیدادوم راګرام کارځي دا په خبرو باندې حال کوي اغه درته وی چې ورزما د درې مې اشتراغه له په پاکستان کې ولاړو په درې مې شپديو کیلو باندې ډېر ش افغانېس ما مصرف راغلې ده تاغه په ثبوت تور راځه ولکه اول زما مال اول د بل مال د بل تجارت مال امده س کراچي په بیا مخه اکثره تجارتانو خپل مالونه پری خسل چین شاته نور باندې یعنی د دې د ستونزې یو لامل دا هم دی چې افغان حکومت پښتنه نه کوي افغان حکومت صرف په داخله مملکت کې پښتنه کوي چې مسئول را ورکا او کګراند خرڅ کو راشي لیلامي کېدرته دغه پښتنه کوي دا پښتنه نه کوي چې دا د عمل تام ساي ملک سره څه مشکل لري نور خیس تاسو خپل تجارت دی خو دا غامسایګانو چې چون دا همیشه غواړي چې افغانانستان باندې دغه مشکلات او تهدید لاندې دي نو دغه مسول دولت د وزارت تجارت د چې باید وزارت مالیه د وزارت تجارت ترننه پوري د یو تجارت هوازم نه دی رسیدلې ملک دعوه الته رسیدلې وزارت رازيدلې رسی وزیر سره باغه مشکل نه دی حل کړي د ډیر مننه کورموادان د غذایی موادو کورموادان د غذایی موادو د اسيوتن افغان سوداګر حاجي احمد شاش منسرم پدی باسکی ډیر مننه کورموادان د غذایی موادو سوداګر خغلی حاجي احمد شاش پدی باسکی منسر غډونو کړ استاذ دیم کورودانی چې مونږ تم دغه وخرا کړلو او داغه خدای دی دا او کې چې د غزمون आवाज لوړ مخاماتو تو را سیږي او چون د سرمایې چې د ملت سرمایې د د یو تجارت هم نه دا او د تجارت د بینزي او د سرمایې به مين ډیر مننه د غذایی مواد سوداګر خپل احمد شاه چې منصر پدی باسی ګډون کڼ ټول مواد باندې مننه درنو لیدونکو دا به خبر او خبرونه چې تاسو ترانه چوپاډه مو باندې کړ تر بیا په پلو یا مهربان خدای سپاره